ستړي مشي بخير اغلي المرمى كم خبروني تا هر كلا راشي ننمو باس ډېر ښه باس ټاکلی د انساني کراماتو په اړه باندې چې راسره ښه خوږ میلمه درون میلمه ذبیح الله زړن صاحب راسره په خپرونه کې ده چې ورته ښه راغلاست وایو زړن صاحب ستړی مشي بخیر اغلی ډېره مننه مخکې له دې چې پوښتنو ته مې راشم دغه زړن تاسو کوم تخلص چې ده ډېره په مشکله یسکه دا څه معنا ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په پاک او سپېڅلي نامه باندې اقبال صاحب تاسو ته ستاسو درانو همکارانو ته او د لمر تلویزیون د پردې تر شا ټولو هیوادوالو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وي زړن زه عموما چې هر ځای ته ځم نو دې پښتنې سره مخ کېږم زړن یو نایابه تخلص دی د پښتو ژبې د کره لغات دی او معنا یې دا زړور شجاع او دا زموږ د والد صاحب تخلص دی نو په هغې حساب باندې موږ هم یعنې راضي یې راضي دا چې نور راضي دي که نه دي هغه باندې پروا نه لرو ښه زړن صاحب محترم موږ تاسو باس انساني کرامات انساني حقوقو په اړه باندې باس کوو لومړی غواړم د خپله د انساني کرامت تعریف له تاسو واورم اقبال صاحب د دې نه مخکې چې زه ستاسې پوښتنې ته راشم نو غواړم یوه لنډه مقدمه ولرم د هغې زمانې نه چې انسان د خلقت په ډګر کې هستي پیدا کړه نو د خدای جل جلاله د خوا نه دې ته د ځمکې خلافت ورکول شو او همدارنګه معنوي لوړتیا ورکول شوله د نورو مخلوقاتو په نسبت دې ته فضیلت او کرامت چې و د دې په تندي ځلا کوله هماغه دی چې الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي ولقد قرمنا بني آدم په یقین سره موږ د آدم اولادې ته عزت درناوی ورکړی دی د انساني کرامت په ارتباط که موږ ووایو دا خو ډېره غټه موضوع ده انساني کرامت د دوه کلمو نه ترکیب شوی دی چې یو انسان دی بل کرامت دی موږ خو ټول په دې پوهیږو چې انسان څوک دی او انسان چا ته ویل کیږي کرامت خپله لغوي معنی چې دا عزت دی درناوی دی احترام دی شرافت دی په دې معنی سره دی اوس چې موږ وایو چې انساني کرامت مطلب دا چې انساني عزت انساني درناوی انساني شرافت نو په کل کې چې دی دغه د انساني کرامت تعریف ورته کیدلی شي بیا چې الله تعالی ولې انسان ته دا انساني کرامت ورکړ نو دا یو څو علتونه لري لومړی دا چې کله چې الله تعالی انسان پیدا کوو نو اول کې دا په خپلو بلاکیفه لاسونو باندې جوړ کړ انسان نو کله چې الله تعالی انسان جوړ کړ نو دا اوس که موږ یو کس راپاسیږي او یو کس ته سپک سپورې وایي نو دا به ډېره بده وي ځکه چې انسان داسې یو چا پلاس جوړ شوی دی چې هغه د ټولې نړۍ او د ټولو مخلوقاتو خالق دی پیدا کوونکی دی بل علت دا و چې کله چې انسان الله تعالی پیدا کړ نو خپل روح یې پکې پوکو دغه روح پوکول زموږ د ټولو انسانانو په جسم کې د الله پاک روح دی درېیم علت دا دی چې الله تعالی انسان پیدا کړ نو دې ته یې نور مخلوقات تابع وګرځول د نړۍ د انسان نه بغیر نور مخلوقات د انسان تابع وګرځول مثلا که موږ وګورو سیندونه بحرونه غرونه د الله تعالی نور مخلوقات حیوانات نباتات دا ټول الله تعالی د انسان تابع وګرځول که موږ وګورو یو ښه مثال یې په دې کې ورکولی شو چې که د یو پسه یا د یو سیلي پړی یو ماشوم ته ورکړي نو دا به د ماشوم سره روان وي ځکه چې دا دا پسه یا دا کوم حیوان چې دی دا تابع شوی د انسان دی د انسان د ګټې دپاره تابع شوی همداسې دا غرونه دا نور سیندونه بحرونه د دې څخه څه رقم ګټه او استفاده وشي نو دا به انسان پورې اړه لري چې څه رقم ته باید استفاده وشي درېیم دا چې دې ته کله چې الله تعالی انسان جوړ کړ نو ملایکو ته یې وویل چې تاسو باید دې ته سجده وکړئ د تعظیم سجده ورته وکړئ څلورم علت دا دی چې کله انسان الله تعالی پیدا کړ نو د ځمکې خلافت یې ورته ورکړ د دې نه مخکې چې په ځمکه کې
د انسان نه بغیر پیریان او د الله تعالی نور مخلوقات وجود درلوده. کله چې انسان پیدا کړ نو د ځمکه ټول خلافت انسان ته ورکړ. دا هماغه دی چې د دې ټولو علتونو باعث انساني کرامت دی. کله چې الله تعالی دغه انسان جوړ کړ نو همدغه علتونه دي چې دا کوم ما مخکې وویل، نو دغه انساني کرامت دی. نو ولې بیا یو انسان د بل انسان حق خوري؟ ولې یو انسان بل انسان غیبت کوي؟ ولې یو انسان د بل انسان ته مشکلات کو ستونزې جوړوي؟ دا خو که زه ووایم چې دا د انسان پورې ارتباط لري. موږ ته په شرعي نصوصو کې او احکامو کې دا ویل شوي دي چې انساني کرامت باید ورته ژمن پاتې شي، مراعات یې کوي. دا چې موږ انساني کرامت نقص کوو دا زموږ علت دی. څه کول پکار دي دغه وخت کې؟ دې وخت کې پکار دي چې د اسلام په احکامو باندې موږ ودرېږو. موږ ته اسلام وایي چې تاسې د مسلمانانو او په کل کې د ټول انسانیت انساني کرامات تاسو وساتئ. اوس زموږ په ټولنه کې عموما په دې پښتنو ټولنه کې دا وجود لري چې یو کس راپاسیږي د بل کس غیبت کوي. دا غیبت کول چې دی خپله دا انساني کرامت نقص کول دي. یا مثلا یو کس راپاسیږي بل کس چې داسې ښه موقف کې وګوري، حسد او کینه ورسره کوي، خپې وهي. دغه چې دی دا خپله د انساني کرامت نقص کول دي. خو د دې دپاره چې موږ دا سر کم د دې خیال وساتو نو دې ته باید یو عامه پوهاوی وشي. موږ باید په خپلو دینی احکامو باندې ودرېږو. ډېره مننه. بیا به انشاءالله یو بله خپرونه کې انشاءالله. سوپر کولا د ژوند ورځې مو د سوپر کولا په خوندورو محصولاتو نور هم خوندور کوي. سوپر کولا تل په ویاړ وایي چې کیفیت زموږ دی. دا څومره نوشي جانې کوي، خپل دسترخوان عزت نور هم پرې ښایسته کوي. دمه بعد له دمې نه چې بېرته راوګرځېدو او وګورئ چې داسې یو ټیم نه راسره چې ښایسته ورزشکاران له لرې ولایت نه راغلي، نو هغوی لیره مباسئ. دمه بېرته راګرځو. که خوان کې چې نو مصرف در باندې راځي، نه تیل خوري، نه موبایل خوري، نه بل څه، بره هر خواته چیزې بس په بیروبار نه دیم راباسي زر. فکر وکړئ چې د موټر نه دیم ګرنډۍ رسوي تر یوځې پورې. دا ځوانان دا زمریان د غزنی ولایت کې اوسي او د غزنی ولایت نه راغلي دي چې ټولو ته بارکلی وو. د هغوی نه مخکې د دوی سر ټیم یا هم دوی په وینا د دې ټیم رئیس راسره په خپرونه کې ده، سره د نورو ملګرو یې. ستړی مشې، په خیر راغلې. مننه میوند صاحب، سلامونه تاسو ته، ستاسو د ټلویزیون درنو همکارانو ته او د لمر ټلویزیون مینهوالو ته. ښه، مروت صاحب څه بیم درته ویم؟ که د هغه درته ویم، د رئیس صاحب درته ویم؟ که د ستاسو په علاقه نه، زه دا رئیس به که خوان دا خوله پې ډکه ښکاري. څومره وخت کېږي چې تاسو د سکیټ تمرینات پیل کړي دي؟ میوند صاحب، موږ په غزني ولایت کې یو نیم کال کېږي. د یو نیم کال په موده موږ دغه لوبه نوې په غزني ولایت کې پیل کړې ده، مخکې دا لوبه نه وه.
خوسم پل کرد چون نفرای استی. مگه تر سلیخ تو نفر پریتی داد لرو. سلیخ نفر. سلیخ نفر. داغ داد کم نمایش آتش تاسو دا پغزنی کیو؟ او بیلکل دا چول پغزنی ولایت کیو. ولی تاسو دا سکیت تامو خاکلا. خام خادی مگل پاره دیر جالب و دالوبه. مگل پاره دیر نوختو. بله دالوبه دی چولان اکیم نمیرم است شایو. دی بوتونو کم لکوما کرده دی تنگامو دا چول تیم تا دا بوتان برا بار کرده. مثلا مخوام خیلی ولایتون ندا بوتان را اول. اسمو خلا پغزنی ولایت کرا ولی دی. التشته. بالکل. یعنی که چطور کردی چیتا سو تیم تراشی کاولشی چیتا سو نبوتانم پوختی. بالکل مگه بوتانو. دی بوتانو کیمت صورتی. دی بوتانو کیمت تریونی زرونی سانتر شپاک زراوانه پوری. دی که مختلف دوله بوتونه دی. تا سو فدراسیون سر راجستاری است. بالکل زخ بالا دی غزنی ولاد دی سکت فدراسیون ریسمیم پغزنی ولاد کی. خب ماشاءالله. بیاد دولت تخوانه کم تو کسیالی یا هم داسی کم نمایشات برابری که چوار شی. بالکل سو زلی داسی تو خبل واقعی پ. ترنامه لاندی او مونږ خپل خپل همهنګي باندې په لسوالۍ کې نمایشات ترسره کړي دي او مسابقات ان شاء الله په دغه نږدې وخت کې د افغانستان یو ټول لسوالۍ ولایتونو ترمنځ مسابقات ان شاء الله په کې به موږ غزنی ګډون کوي. ښه، یعنې تاسو اوس کابل ته راغلي سئ د مسابقات لپاره؟ نه، بالکل موږ ستاسو د خپرونې لپاره راغلي. قربان، ډېره زیاته مننه. مننه، خیر اوسې، موږ هم را دعوت کړو. بلې، جوړ په خیر، شکر. ښه ښه، صحیح ده، په دواړو سترګو وای نور تیم هم د سره هغوی ته ول نور راځئ، نور راځئ. دا هغه نور زمریان دي چې دلته به ځینې یو حرکات لاړ شي. تاسو له غزني هم سې راغلی که نه؟ موټر کې نه، موټر کې راغلو. لاره خرابه ده ډېره په دې خاطر. ځئ مامن صاحب، که ځان ته حرکات ترسره کړي ډېره بخی. ښه، صحیح ده، حرکم چې کوي یاره چې تاسو که تاسو ورته جګېږئ ورته وایم صحیح ده. مقصد ځای وړکی ده، نه کېږي. صحیح پوه ده، زه حرکم. ماشاءالله ماشاءالله. دا نو هغه مجله ده. ماشاءالله. او دا پوهېږي هغه کېږي که نه؟ بالکل وړکی ده، دوی ته باید ډېر زه مساحت باید لږ زیات وي. ویده زه ماشاءالله. ویده زای وړکه بس تا شاریان ته سه پوزا ته ودرې ګیاره. دوی به دا بریک سره کم نسی. دوی خپل مختلف بریک لري. تاسو دا بریکونه سو اجل دغه ما سره دوی بریک ته یو ډول بل ډول بریک پیدا درته ونی سه هریان بریکونه سره دغه دغه یو ډول بریک سه په بل ډول بریک نه سره دغه بل ډول حرکت ما من سره زبیل ازه ماشاءالله ما سره دغه بل ډول حرکت ماشاءالله. زه سیپو مامان صاحب زه زبیر ماشاءالله. ازه عبید ازه ماشاءالله. زبیر ازه بس رازی ته که زبیلا جان رازت تاسو نه درې رازی ور رازی کور مو دان ماشاءالله ماشاءالله. تاسو ټول ستړي مشي ستړي مشي رازی زبی جان رازی ته هغه عمل ته تک کینی رازی لګ دی خواته راشي د استاد تر څنګ راشي چې زمو هم وګورم ماشاءالله. دا کوم یو غږیږي وخت لور او لزانې معرفيکا سلام و نیکی خیل میوان سیف تاسوتا و کربانشو درندو لیدن کتان نمی سیف رحمان دا و تخلص من نورزوی دا دی غزنی ولایت و سیدون کم او دیار تیم ترینر پنم دا دیم ستاده کهی؟ والا خام خست ردی کمان دیو سنات سداری که وار که غورو تا تم ستاده میشه. سلام و سیف مانی صاحب خیلی جوری تاسو رحم کارانو تا سلام علیکم و علیکم سلام دی غزنی ولایت ویار یو سکیت لبغارایم نمی عبدالواجد ده تخلص می عبید خیر سی. سلامونه و نیک هیل تاستا او استاسو لگ نیز دیگه میک. سلامونه و نیک هیل تاستا استاسو درنو کارمندان بوتا از ما نمو هیل لاخ پلواک تا غزنی ولایت و سیدون کی او دا یار تیم یو تن لو باره ماشاءالله ماشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم پاول سر کی مانی سب تاست سلام بیا استاس درنو همکارانو تا و بیا دا المتر وزنی دن کو تا سلامونه و هم او محمد ابراهیم نمیشم یو تن دا
سكيت لوب غاره دي غزني ولايت ما شاء الله زبيجان تو ورکه ده زبيته زبيجان ته تا په نوم باندې خو پیګو تو نو وخت شو چې ته دا سکیټ لوبه لوبوي دغه شپږ میاشتې پکېږي شپږ میاشتې کې ما شاء الله دومره تکړه شوی دا خارجي نړیوال سکیټ بازان هم ګوري او سناسي هغه چې کوم مرکز ته تلای شي اسی کم کم تلای شي ښه یعنی کوشش کوي چې دا غنم لوړ تلای شي او ماشاءالله کله ولیدلې جوبل شوی کوم خاطره تی لري او ګورځېدلې خوري کنه کوم ځای خوده نه دا جوبل شوی نه نه کنه او نور دا مرګری یا څوک چې ولیدلې دي خندلې خو په دې نه دي نه لکه خو دې خندلې نه اس چټي خو دې مسکا کړی دی والا نه نه زه دا کوربه دا تاسو کوم یو خاطره لري چې ولیدلې استه یا کوم ځای کې ډیر خلک ډله ورکه غته ورکه ډله ولاړی هغه یو خاطره راځي دی بسم الله الرحمن الرحیم یو ورځ چې ما یو حرکت وایو چې په همیشاته وسته غبل نه پرنیولې او بیا دا سپ مخ ولګیدم تازه او دازه مې خوښ شو نو بیا کور کې مم نشه ورته ویلای چې ولا زول وګدم نو ملګرو نه خندلې خو کور ته چې لاړم بیا مې نو ماسک پسته کو ډیر سختې مې پیدا کو بازارم بند و اتی بیا نو ماسک پیدا کو بسته مې کو کور چې لاړم بیا ډوډۍ کې مې ماتر دینس کې بسته کړه بیا نو پلار ویل چې دا ایستکه دا څه شی دی نو ما ورته ویل اخر چې ولا خوښ شوم نو بیا ګیر راغلی د مونږ پښتنو خو عادت ته کنه د ماشوم چې ول ویږي یو خپل چې ول ویږي جوړ لګي بیا بلای مور پلار یو څه پیړ نو نور مرګي ما درته نو نه چلچم کوم فلانی زو نه د بیچاره په باغالي یو د څه کولا ته نور مو خوړ دی چې وادر ترې چې ته دا کار وکوا ښه خیر آینده کې غوړې چې سره کوم مسابقاتو کې ګډون وکي غوړې چې د افغانستان نه بهر لاړ شي او اتمن سي دولت مشته زمینه برابر کې اوس دغه مسابقه سیالي چې تاسو د کابل کې په لار اچو یا نور ولایتونو کې څومره امادګي مورته نیولې څومره مو ځان خودلې چې تاسو اماده یاست موږ سل په صدر ځان اماده کړی درته تر څو موږ دغه نمړی مقام خپل ولایت وي سو غزنی ولایت وي سو تر څو دغه ولایتونو تر منځ دغه د سکل کوم لوبه چې پرته څونه وخت تمرین کوي سره کم زید د تپ کار ده هغه کوم سہولتونه چې باید برابر شي هغه برابر شوی کنه نه موږ ته هغه سہولتونه نه دي برابر شوی موږ تاسو ته د مخکې ویډیوګانې ولیدلې موږ د سرک په سر باندې تمرین کوو نو دلته سره کم یو ځای په کار ده دې ته داسې جمنازیم غوندې یو ځای په کار ده چې د جمنازیم په کې سہولت هم زیاتې د شاګر نم ډار نه شي خدای نه خاصه یا خوښ شي یا موټر وي یا موټر سایکل وي په دې نو تخپلې دې ته بخش رئیس په غزنی ولایت کې دا د ځوانانو ته څو کړل دی یو رئیس په توګه خو دغه دوه میاشتې کېږي چې موږ رسمي سوي د کابل له خوانه رسمي موږ غوښتنه نه اوریدل کېږي نو چې کله د یو چا غوښتنه وا نه اوریدل شي د هغه زړه خو ماتېږي هغه خو بیا هېڅکله په هغه شوق او مینې سره هغه تمرین موږ مبارزه کوو مبارزه کو دی ورزش په برخه کې کوو تر څو پورې چې ځانونه ورسو او ځانونه ثابت کړي چې موږ تاسو ته ویلي موږ نور ولایتونه تر غره به ثابت کړو چې موږ د سرک په سر کوم ځای ته ځان ورسو غزنی ولایت د خلکو چلند له تاسو سره څه ده څنګه ده موږ ډیر تر خوشاله ډیر تر راضي د دې لمینې نه د لخې احساس نه هر چیرته چې موږ لاړ شو دی موږ ډیر ښه کله کې ماشاءالله ډیر زیات پرادایس د میولو ټوټو سره بشپړ تبيز خاګ دی د پرادایس په سکلو سره تازګي او خوخي تر لاسه کوي پرادایس تل په ویاړ وای چې تاسو د سیاحت زموږ تاسو نو شي جان کوي غزنې راغلو ملمنو ته ودزه د ټولو په نمائندګۍ زبي جان چون وړه کوي دا ته به یو دانه ورکم بعد لغه بیا نور هم کران بعد له خبرونه نه ورته ورکی نو که تاسو درنو ځون کو کوم ویاړ لري کول شي مونږ سره په تماس کې شي ورا شي خبرونه ته ډیر زیاته مننه او تاسو کور مودان چې راغلو مننه مدوم ته شکر او د تلویزیون د خبرونه تم راو بللو کور تاسو نو ډیره مننه خیر سلامات کا درمه دل کو دمه بل دم بیرته راګر خبرونه ته
سلامونه هیوادوالو زه هم خپل پر سلامونه نیک هلی چا ټوله درنو خو ګولې جون کو ته وړاندې کوم ته مده شي خو سی بخ مون نیک مرغه مې ونجن هم یو نړی مننه چې تر دمګړی خبرونه تاسو وړاندې کړه هله مندم چې تر پایلم لمون سره پات شي خبرونه وساره غوړم چې زنګړی مننه کوم د سوپر کولا د خوندورو محصولات څخه ګولډن لایف چې د هم د سوپر کولا د خوندورو محصولات څخه دی سوپر کولا کیفیت زموږ دی تاسو هم د کیفیت نه ګټه واخلي او استفاده کړئ قدرمن لیدونکو د خبرونه په دې شو کې درته د لوبو ډالې برخه لرو د غبر خزمون همکار منګل صاحب هڅه کړې ده وګوري چې بیا هم لوبو ډالې لوبې له چا سره لوبې ولیدا څوک یې زورولې دي نو زه هم تاسو ډیر پرڅونه پرېږدم ورزو د غبر خبره هم په ګډه سره وګورو سلامونه ستړي مشه د لوبې او ډالې برخه ده او تر څنګ مو درېدلې عبد الله جان دی عبد الله سره پلاس کې پکړنه ده خو دا پکړنه به ماته عبد الله جان په څو سنیو کې په دیش سنیو کې راته چاوي په دې شرط چې لاسونه باید د خولې څخه یعنی په کانډي څخه لرې وي په سر کې به لږ لنډې خبرې ورسره وکړم او بیا به مستقیم ورشو لوبې ته عبد الله جان السلام علیکم وعلیکم السلام خیر جوړې بخیرې مننه ژوندۍ اوسې زه خیمه آیچا خبره ته خیره ته خیمه خپل څنګه یې مننه ژوندۍ اوسې عبد الله جان څه کاروبار کوي زه دکاندار یم دکاندار یې نن څنګه لکه چې دکان پریښې دی او راوتلې پارک ته چکر ته تفریح مې وکړه دکاندارانو کله کله تفریح کوي ولګه اکثره د وخت کې اکثره وخت کې څنګه نن مشله اوره نه نن خدا کنه پاک ده یوازې راغلی که د ملګرو سره یوازې راغلی یم یوازې راغلی یم دوستان نن نه پیګم چې د زمون هیوادوال د پاک ته چې راځینو یوازې راتل وقین ډیر ستړي کوونکی خو ځین هیوادوال چې بیا یوازې راځي نو غي بس ناس ځان سره فکرونه کوي واده دکړې نه کله چې پاک راځي به دی واده پاره کله کله فکر کوي کنه نه خپل جان تا ته زه دیش ته نی وخت در کومه په کڼه په لاس کې ده نو دا به لاسونه ورنه نه کوي سره دا به ماته په دیش سنیو کې وچاوي کله وچاواله وچاواله موږ ته وټنګ ولاخه نو دا ته ډالې در کوم او که چې نه کام شي به څه کوي لغت زمزما شعر ټوکا سینکشی خندا کول جړل څه دی یاد سینکشی به درته او سینکشی راته کوي ورزشکاری که څنګه ورسکار نه خو بیا زمون زین هیوا دل کله کول کناس نو به کله کله سینه کشی کوي آماده دیش ثاني وخت لري یو د خنه یو دوا درې ورځ پر عبد الله جان افرین بیت وچ وی چا وی سیدا وی ټنګ وی افرین پنځه افته ام دوا هوا هوا ته عبد الله جان په فون ډیر قوی دی ماشاءالله ماشاءالله عبد الله جان ماشاءالله عبد الله جان ډیر ښه ډیر ښه څوارلس مخه روان دي مقصد دوستانو اودل څوک راغله کته څه دوکړه لاړه نو پات لنه وکنه څه درې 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 ثانیه عبد الله جان وقن اچا خبره ډیر خیسته او خپ فونې وکړو ډیر قوی وو نجې شې او خدای اخر کې کله چې تلای خو نو ته به یې ټینګ نیولې و یادې په لاس رنیولې مشکل نه وو ولا نو سو شو تا ول چې نسی بینه کنه نو ما خو د سرچ بیت کرچ پارسی کنه زین زمون دوستان بیا نو کور کې ټنګ وی اسه غلطی کار کوي کنه دې په خاطر کله چې تلره نه ولي بده وای لاړ نو سو خو زکه دوستان دکانداران خو په دوکان کې ورسره تاسو سره پکړنی شته کنه دوکان کې نه زه رخت فروشي کوم ماشاءالله رخت فروشي او خسته جوړای ما چولې ده اوس څه کوي د پکړنه ما ترکه و بګرو چې زمونږ هغه ملګری چې خپل دوکان کې رخت فروشي کنه مصرف وی کنه کله کله چې څنګه کشي دي هغه سر کمزي ته مې ویني عبد الله جان ځنوا چې ورزش دی سیده ورزش دی د صحت لپاره ورزش ډیر کار دی یاو دوا درې څلور پنځه شپږ و دیش تنیم ورته ورکړې وي دیش دفي بده وځي لاس یو لاس دو لاس دیار لاس څوار لاس پنځه لاس شپارس د خصم ورزش کار وروت ولا افرین لاړی کډی لاړی عبد الله جان لاړی کډی لاړی نیتل تر اوسه لاسونه شخ نشو نه زما په نظر بس پی شخ شو ډیر مننه آباد اوس که په اخر کې ځوانانو ته هغه انډیوالانو ته هغه ځوانانو ته چې بیکار کوک ناس دي او وای کاروبار نشته هغه ته کوم نظر ورکې نو موږ خوشاله شو نظر مې دا دی چې باید دوی روزي خپل کار روزګارو کې روزي وګټي خپل هغه وکې ان دا پرمختګ خپل وګري هدف وټاکي تاسو څنګه مکتب ویلې و مکتب دولسم سم کې ما اوس دولسم سم کې عوام کاروبارم کوي
آباد اوسې، خوشاله اوسې. بله قدرمون لیدونکو، دا هم زموږ د لوب او ډالې برخه وه. یو نړۍ مننه کوم منګل صاحب چې عبدالله جان دې ځورولی، او عبدالله جان همداسې څوک چې په چای رایم نه وهه. دوستان وروسته درې زموږ د سپورټ برخه ده، او په دغه برخه کې به راسره حشمت الله رهبر صاحب زموږ د خپرونې مېلمه ده، او د دې پر ورزشي کارونو فعالیتونو باندې به په خپرونه کې ورسره بس لرو. دغه برخه زموږ همکار میوند جان موږ تاسو ته وړاندې کوي. تاسو هم د ورزش برخه راسره تعقیب کړئ وڅارئ، او تمه ده چې تر پایه له موږ سره پاتې شئ. او پروسې کې هم درته د تزئین برخه لرو. په دغه برخه کې په زړه پورې معلومات هم درسره وړي دي. په نننۍ خپرونه کې به د کیلي ګټه او فایده په اړه به هم درسره معلومات شریکوو، او که وختو حتمان نو تمه ده تاسو هم له موږ سره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو، زموږ خپرونه هم د شنبې نه تر پنجشنبې پورې په ژوندۍ بڼه باندې لایف تاسو وړاندې کیږي، خپرېږي. نو تاسو هم کار برخه کې استعداد لري، وړتیا لري، کولی شئ په لمر مخام خپرونه کې له موږ سره مېلمه شئ. او د خپرونې د اړیکې شمېره ده 0 1 9 9 2 5 5 5. نو شمېره مه هېروئ، کولی شئ راسره په اړیکه کې شئ، په تماس کې شئ، او همدلته راسره مېلمه شئ. اوس هم ورځو کره کره د یوې لنډې دمې پر لور د ماخلو روسه د مینه راګرځو له موږ سره اوسې. نو دمه لرو. هرکلی دوستانو، لحظه به لحظه هغه ځای هغه خپرونه چې تاسو کولی شئ د خوښې شېبې پکې احساس کړئ. او د دې تر څنګ که غواړئ په دې ښایسته خپرونه کې ګډون وکړئ، تاسو به د نغدي جایزې ګټونکي شئ. او که تاسو غواړئ په دې خپرونه کې لاره پیدا کړئ، برخه واخلئ، کولی شئ په 0 1 9 9 1 5 9 9 مسیج واستوئ، او په دې ښایسته خپرونه کې ګډون وکړئ. موږ هم ویډیو درسره لرو. حرکات آهسته، میز را تکان نکن که 3 2 1. ماشاءالله، تاسو ټولو ته هرکلی. بیا هم ستړي مشئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. پوهېږئ کله کله په خواله رسنیو کې ګورو چې له موټر سره لوبې، یعنې له ژوند او مرګ سره لوبې. موږ هم په افغانستان کې داسې ویاړونه لرو، او داسې کسان لرو چې له زړه نه ورته ښه راغلاست وایو، له زړه نه پرې ویاړو. چې لکه مثلا ځینې عرب ځینې نورو ځایو کې موږ لیدلي چې په دوه ټایره باندې موټر چلوي، یا کله مسابقې دي موټر دواني چې کېږي، موږ وایو چې کاش دغسې موږ هم یو څوک درلودی. خوشبختانه اوس که درته وایم چې لرو دغسې، هم د فدراسیون رئیس راسره په خپرونه کې ده، او هغه څوک چې دغه نمایشات ترسره کوي. ورسره یې ډاکټر صاحب هم ده چې هغوی هم مسؤلیت لري په دې برخه کې. نو د هغوی له خولې نه به اورو، خو د هغه نه مخکې دا لنډه ویډیو ګورو، راګرځو.
یعنی د کوم کس چې منځ کې درول او غم غټ اعتبار غواړي چې و درېږي غټ زړه غواړي تر څو پوره چې اماغه غلاټ شي دلته خو دې سره خو استاد عزیز خوش آمدید سلام خدمت شما خدمت همکاران عزیزتانم بینندگان عزیز ما شما بتون بخیر بخیر باشین دکتر سمترم زنده و سلامت باشین از دعوت شما سلام مرم پذیرا باشین به تمام مهمانان عزیز خو سلام میگم بر شما و کارمندان عزیز شما که همچنان زیاد زحمت میکشند یک قسمت همچنان سلام بر شما باشم دکتر شوخی خو اجازه است بفرمایید چرن ای مثال از یگان تو شاید بگوی که رخ میزنه یگان تو شاید بگوی کسی هدف از اینی رقم متردواندن خلاص بگویم جانتان دوست دارین یاد از بس تمرین قدر شده خب نقطه را شما اشاره کردین البته در قسمت هدف بگویم که امی ایجاد شاید بر مردم یک قسم دیگه قسم فکر شده شاید ما خود نمایی بگویم میکنیم یا البته یک آدم برنامه خود نمایی نیست یک ورزش است در سطح تمام کشورهای ورزش شده ما داره و همچنان ما هدف ما در افغانستان است که ما روحیه بر جوانای خود بتیم جوانای ما دقل این چیزا رو ببینن روحیه بگیرن که در افغانستان هم این برنامه ها هست وجود داره و ما تو کسایی را داریم که با به گفتی شما که با جان خود بازی میکنن این برنامه را پیش میبرن دیگه برای ما این موضوع عادی شده خب بر دیگرها مشکل است بسیار زیاد و کسی هم این تقلیدها رو نکنند داخل شهر بازار برشان خطرناک تمام میشه این کار عادی نیست هر بخش هر نمایش را که نو میبینن بسیار کار مشکل است خدای نخواسته باعث این نشه که خدا مغور کنن و یک وطن ما را متضرر بسازن مثل دایرکتر ما دلش بود در یک روسی یک نمایش بود که امریکا کاش که در امریکا در دستش بود مترب مترب این تمرین شده گیسی بودتر با اونمو چیز جور میشه خب رهبر صاحب شما به صفت رئیس فدراسیون استین و کار میکنین زمینه برتون برابر شده که شما دیگر شاگردان هم ترین بتین آیا به خاطر مسابقات به این خونو سرک فوق العاده کار است اونو یعنی استاندارد باشه کلی چیز راست ما شده تو کدام چیزه متاسفانه یکی از چالش های عمده مهمی است که ما جای معیاریش نداریم حرکات را که دیدین ما از هیچ کسی نیاموختیم تمام از استعداد و از پشت و کار خود ما بود که زحمت کشیدیم تلاش کردیم ولی بالاخره تا یک جای خود رساندیم که الحمدلله فعلا اگر قرار شود کدام کشوری ما را دعوت کنه انشالله میتونیم یک دستاورد بر افغانستان داشته باشیم تنها در یک بخش موتر فعالیت نداریم در چهار بخش فعالیت داریم که همه بخش های ما فعلا فعال است با وجود تمام مشکلات و کمی و کاستی هایی که وجود داشت در رشته ما بازم تونستیم خود بسازیم دیگه ترینرهای داخلی داریم خود ما که دوستایی که در فدراسیون ما با ما یک جای میشن نخست همو مهارت ها را همو آموزش ها را فرا میگیرن بعد از باز میتونن در سنی عمل اجرا داشته باشن چون اکثر نمایشات را که ما میتیم قسمی که شما گفتین بازی کردن با جون نیست این مهارت ما است این اعتباری است که من خودم دارم و همو اعتمادی است که کس بیننده داره وقتی که من موتر رانندگی میکنم طبعا یک آموزدگی دارم بر اجرای از این حرکات که خدای نخواسته کدام حالت رخ نده و اون نفره که در وسط استاد شما دور برای چرخ میونه خیلی یک اعتبار کلان خیلی یک دلی کلان حتما شما را دیده و چقدر نفر دارین امرایتان چقدر این موترها را شما از کجا میکنین دولت کدام کمک و همکاری میکنه در حساب موتر اگر فکر کنیم شاید هر موتر از چونی یا ورزشی است شاید خیلی قیمتش گزاف باشه دقیقا موترهای را گدیدین موترهای استاندارد میاری بخش ورزش و موتر سپورت است که این تعداد موترها را یک تعدادش ما مشخص خود ما درخواست کردیم خواستیم از کشورهای بیرونی و یک تعدادش از طرف تجارت ملی وارد شده دیگه موترهایی است که در افغانستان اونقدر رایج نیست و استفاده نمیشه فقط هم دوستایی که در بخش موتر سپورت فعالیت دارن یا شوق علاقه مندی به موتر سپورت دارن استفاده میکنن چون ویژگی های خاص خود داره موتر سپورت تنها ظاهرش سپورت نیست قدرت انجنش بیشتر از کنترلش هر چیزش متفاوت است و ایره یک راننده معمولی هم نمیتونه درست رانندگی کنه ما از این استفاده کردیم استفاده میکنیم دیگه ولو تا فعلا از طرف هیچ کسی ما حمایت نشدیم تا فلحال از بودجه شخصی خود از مو شوق علاقه مندی که داشتیم با وجود از اینکه در افغانستان متاسفانه و قدر در آمد دیگه هم خفه شده باشین که جای از این موتران نیست یا جنک کنی کارا شاید با
تو که مایان شوین شاید از این گپات زیاد شدید والا شنیدیم دقیقا شنیدیم خیلی شنیدیم اعتراضات زیاد بوده که والا دهی شرایط دهی افغانستان دهی وطن و دهی جایش نیست ما گفتیم افغانستان جای هر چیزی است به دلیل از اینکه اینجا جوانای با استعداد جوانای خلاق زندگی میکنن که آماده و به هر کاری هستن ما هم می استعداد خود به خرج دادیم زحمت خود کشیدیم تلاش خود کردیم فقط به امید از اینکه مثل دیگر اشتای ورزشی واری بر افغانستان یک افتخار از آدرس موتور اسپورت بیاد وقت دکتر تم ترم دی تایرش چی رقم شما شاید هم یک دو سه دوره تایر رفته یا باز یک شوخی دیگه هم دلیه پم چرا دلیه ما بیشم روش ما شوخی کنم کسی هم سر شما اعتبار داره که موتر خدا به شما بوده که یا شما روسی بری یا کدام جای سفر بری پس اعتبار خوبان که در پولی ما کس نمیشینه قدمو که سفر نمیکنه زیادتری دوست دارم باز این مصارف این موترها تایر که خراب میشه کل شما از جیب خود داده رویست کلش مصارف شخصی از خود ماساکی مصرف میکنیم سر موتر چرا به نام فدراسیون دولتی پیش میری؟ خب مشکلات خود داره اگر ما بسیار مشکلات دیگه را فعلا داریم تا او حل شد و بر ما نوبت برسه دولت ما توجه بره ای تیمای ورزشی بکنن دیگه انشالله ایندی خوب داریم ببینیم که چی میشه بله انشالله توکل به خدا مسابقات انشالله برگزار خواهد شد والا تصمیم داریم بخیر حوالین دور مسابقات موتور اسپورت در بخش صورت در افغانستان که تا بال تاریخ نداشته برگزار کنیم روی پلانش کار کردیم انشالله کار میکنیم آمادگیش گرفتیم بخیر که مسابقات منتخب تیم ملی را در همین نزدیکی انشالله برگزار میکنیم که مردم شهر کابل انشالله شاهد از این رویداد و شاهد از این است خود بودن کوشش میکنیم یک برنامه تفریح بر مردم یک تفریح سالم یک چیز نو یک چیز پر از هیجان جو انشالله کامیاب باشین پایستر بسیار زیاد تشکر که اومدید تشکر انشالله یک وقت دیگه بازم شما را دعوت میکنم انشالله در خدمت بخیر باشین بسیار زیاد تشکر که درنوی مادوالو تاسونم نیوان علی مننه چستی را سرا دمه بیرتر کرسیم هرکلی دوستانم هم کرا کرا در خبروان روسی برخه روسی شبو تر و رسید لیو پروسی که هم در تا دت از این برخه لرو خون مخ کلدینه چه دقا برخه بگرد سر او گورو رو دارو حقزه حق خبران چی کولی شی دست دو موبیلونو گردون کشی پکی یا تر سنگ ده نقدی جایده که غاره پدی خیست خبرانو که برخه وقلی و گردونو کری کولی شی پس فرو سوای اول است نه نوی یا پنزوز نه نوی مسجو استوی او پا خبرانو که لار پیدا که برخه وقلی ویدوی لرو بگرد سر گورو بنام یاد خدا سلام وطن دور عزیز یک نوان بزرگ شدیم این نام ایماف ایماف برنده مرحله اول شدیم آه سلام به قلب آسیا سلام به افغانستان زیبای ما چیزهایی را نام ببرید که مرتبط با موبایل باشد کمره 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 بله بسیار عالی بله دوستانو نو تماده چه تاسو بدی خبرانه که غواړی علاقه مو وی مینمو برخه واخلی مخ کې لین چې تزین برخه په ګډه سره وګورو غواړم په نړۍ خبرونه کې در تلړ معلومات وړاندې کوم د کلی پاړه ګټو فواید سي دي هغه کسان چې غواړي چې تل به انرژي وسې کولې شي د کلی نه ګټه واخلي په کېله کې مختلف ویټامینونه شته لکه ویټامین ا دی ویټامین سي دی داسې هن یو سپنه هم پکې پرته ده دوستان چې دغه ویټامینونه کم بوت لري کولې شي ځینې ګټه واخلي او استفاده کړي نو ویډیو لرو دوستانه د ویډیو په ګډه سره وګورو
بله دوستانو دا هم خکلی ویدیو چې تاسو موندان دکړه د تزین په برخه کې تاسو هم کولای شئ دا چې خپل پر وجود کې تزین مهارتونه پیدا کړئ دا چې خوندور میوه واخلې او په کورونه کې دا تزین ورکړي او نوشجان کړي ځکه چې هر میوه ځانته ځانګړي ګټې او فواید لري نو تاسو هم هر میوه په موسم کې ځینې ګټه واخلې او استفاده کړئ مهروي ترڅو چې تل د صحت او درختیا خاوندان اوسي ا د نو هویدوالو هیله مندم چې زموږ نننۍ خبرونه هم تاسو د خوخه او د پام وړ ګرځېدلې او د خبرونه بیلابیل برخونه مو خوند غسته بی درنو لیدونکو غواړم چې وزنګړی مننه هم وکم د پارادایس څخه او پارادایس موږ د خپرونې مالی سپانسر نو حتمان به یادونه کو پارادایس زموږ ټوټو سره بشپړ تبیز خاک دی د پارادایس پسکل سره تازګي او خوخه تر لاسه کړی د چې موږ تاسو د ساعت او درختیا زمونږ تاسو هم هېره وکړي چې زینګټه واخلي او استفاده کړي باقی تاسو ته خوشی به خوشپا د لافونه